قدرمن لیدونکو سلامونه او خې چاري زه هم درد مو تاسو نن خبرونه غوري درن لیدونکو لکه څنګه چې تاسو معلومه ده افغانستان د تیرو سلويختو کلونو راهیسې په جنگ جګړو کې ښکیل دی او دغه جګړو نه یوازې زموږ هغه بنسټونه له منځه یوړل بلکې په دې هیواد کې مختلفو برخو ته ستونزې پېښې کړلې او تر اوسه پورې موږ لا دغه ستونزو سره مخ یو چې یو په دغه برخه کې ماشومان دي یعنی ماشومان چې د راتلونکي ځوانانو د یوه هیواد راتلونکي سرمایه ګڼل کېږي دا ماشومان په جنگ کې موږ ولیدل چې په تیرو څلوېښتو کلونو کې پیدا شول رالوی شول او اوس له بدبخته په ښه وضعیت کې ژوند کوي او اوس هم نړیوالو موسساتو چې کله سرویګانې کوي یا په خپل افغانستان حکومت یا د افغانستان د حکومت په دننه کې چې کوم بنسټونه د ماشومانو د حقونو لپاره کار کوي هغوی دې پایلې ته رسېدلي دي چې اوس هم په افغانستان کې هغه برخه چې ډېر اسې پذیره ده هغه ماشومان دي. تازه تازه حکومت ژمنه کړې ده چې په دې برخه کې چې کوم قوانین دي په هغې کې به نوی والی راولي او هغه ماشومان به کارونو ته پرې نه ښودل شي چې عمرونه یې له قانوني سن نه کم وي یعنی د اتلسو کالونه به کم عمره ماشومان په هغه شاخه کارونو کې او نورو ځایونو کې چې اوس په ډیرو شاخه کارونو یا درنو کارونو باندې هغوی هلته په کار باندې ګمارل شوي دي هغه هغوی ځای ته پرې نه ږدي. په داسې حال کې له بده بخته چې په افغانستان کې رپورټونه دا دي چې د 2 میلیونو په شاوخوا کې ماشومان لا اوس هم کار کوي چې تنها په کابل ښار کې د 2000 او 10000 په شاوخوا کې ماشومان په شاخه کارونو باندې بوخت دي. موږ بحث په دې باندې کوو چې په تیرو 14 کلونو کې په دې برخه کې څومره کار وشو او هغه کومې نیمګړتیاوې وي او هغه کوم بنسټونه چې د دې لپاره کار کاوه ولې ونه توانېدل چې په ښه توګه د ماشومانو حقوق تسجیل کړي تر څو د راتلونکي دپاره موږ له ستونزو سره مخ نه وو ځکه که ماشوم په دې ټولنه کې سم ونه روزل شي نو دا ماشوم بیا د سبا ځوان دی او د سبا بیا یو څوک دی چې په هغې حساب کېږي نو که سم ونه روزل شي نو بیا به هغه وخت ټولنه له ستونزو سره مخ وي. په همدې باندې بحث کوو چې اوس ماشومان په کوم وضعیت کې درسره دوه درانه میلمانه د بشر د حقونو د سازمان مشر ښاغلی لالګل لال او د شانې موسسې مشر ښاغلی انجینیر محمد یوسف خدای مو راوله ژوند او سلام خور مولا پیل به ستاسو نه کو ښاغلی یوسف تاسو د شانې موسسې چې په ټوله کې د ماشومانو لپاره کار کوي د سید شه د والدینو سره تاسو کار کوي په مختلفو برخو کې تاسو کار کوي لیکن اصل موضوع مو د ماشومانو سره همکاري ده. تاسو راته ویل چې اوسنی ماشومان په افغانستان کې په کوم وضعیت کې دي یو تصویر که زموږ لیدونکو ته ورکړي څو فیصده د هغوی زده کړې کوي څو فیصده د زده کړو نه لرې دي څو فیصده شاخه کارونه کوي څو فیصده نور له نورو ستونزو سره مخ دي څو فیصده شته دي یا سروې څه وایي چې څومره معتادین دي په دې کې او د کومو ستونزو سره مخ دي که داسې لږ لنډ ډېره ته وایست. ډېره مننه د لویو بخښونکي خدای په نامه. د ماشومانو د حالت په اړه زه باید دومره ووایم چې کومې سرویګانې چې پخوا باندې شوې یعنې په 2000 کال کې چې یونیسف یو راپور خپور کړی و تقریبا په حدود 9 میلیونه کې ماشومان ښودلي وو چې په افغانستان کې 9 میلیونه 850 زره ماشومان دي چې سنونه یې تر 5 کالو ښکته کې 5 میلیونه ماشومان او دا نور یې تر 18 کلنۍ ښکته وو. خو په اوس وختو کې بعضې نوي راپورونه چې خپاره شوي دي تقریبا وایي چې 4.5 میلیونه ماشومان په افغانستان کې ژوند کوي چې په هغې کې تقریبا په حدود 6 میلیونه په شاوخوا کې ماشومان د خطر سره لاس او ګریوان دي یعنې هغه ماشومان چې هغه ښوونځي دغه 4.5 میلیونه سیندونه د 13 کالونه کم دي بله او په دې کې تقریبا په حدود 2.5 میلیونه کې ماشومان په مختلفو ځایو کې په شاقه کارونو باندې بوخدي چې 2.5 میلیونه یعنی کوم سرویګان چې ویل شي په دغه 2.5 میلیونه ماشومانو کې یعنی تقریبا د ټول ماشومان 2.5% ماشومان ډېر خطرناک شاکه کار نه سر ترسه وی چې په مختلفو ځایو کې لکه تاسو چې مخکې ویل چې هغه دی خښتو فابریکو کې دی مثلا د ځغالو پر ایستلو کې دی او نور د سترانه کار نه چې دوی دی فزیکی توانمندۍ نه جګ دی او دوی په رواني او فزیکی حالت باندې منفي اثرات ورځوي د کورنۍ د
لپاره دی وی ډوډۍ مړې پیدا کولو په خاطر باندې دوی کارونه سرته رسوي. شدای ولوی استونزه را مراله ودی دینه چې ماشمان شاخه کارونه رسوي دوی نه نور مختلفو برخو کې هم ګټه پورته کیږي او تقریبا په حدود 300 زرو کې ماشمان په مخدره مواد باندې روتی دي. همدار اس یو تعداد ماشمان دي چې غیر قانون سره په تضاد کې واقع شوی دي شي په مختلفو تخلفات باندې هغه نیول شوی دي او تر حج لاندې دي. دا ټول د ستونزې دي چې په تیرو وختو کې اوس زه هیله مند یم چې ځکه چې حکومت وایي چې اوس تصمیم نیولای دی چې د قانون په برخه کې در حالی که چې پخوا باندې هم قوانین که موږ وګورو قوانین به نواقص ولري، اما د قوانینو تطبیق ډیره مهمه برخه ده. پخوا موږ وګورو مثلا تر اتلس کلنۍ ښکته د چارې لپاره د رسمي کار اجازه نه وای او هیڅ څوک باید ماشوم استخدام نه کړي، او هغه ماشومان چې تر 15 کلو یا امر جګ دی هغه کېدلی شوای چې په داسې حالت کې استخدام شي چې هغه کاري ساعت یې ورته مشخص دي او کار یې باید دوی د هرپې د زده کړې په خاطر باندې وي. یعنی داسې یو کار وي چې په هغې کې دوی یو کسب زده کړي او د کم وخت لپاره کار وکړي او د دوی د ښوونې روزنې وخت ونه نیول شي. خو هغه قوانین تطبیق شوي نه دي او بعضې ګزارشات او راپورونه که تاسو پخوا باندې مطبوعاتو کښې نشرېدل په مختلفو ځایو کې ماشومان ان ګټه پورته کیږي او دوی استخدامیږي. حتی داسې ګزارشات او راپورونه په نږدې وختو کې شول چې پولیسو په لیکو کې هم ماشومان شته دي. نو دغه ټولې ستونزې دي. زه هیله مند یم چې په راتلونکي کې د افغانستان حکومت او هغه نهادونه چې په دې برخه کې کار کوي دوی لا سره یو کړي د قانون د تطبیق په برخه کې تر ټولو زیات کار وشي. ډېر زیات مننه ښاغلی لال. تاسو هم د بشر د حقونو د سازمان مشري کوئ او دا مشري زه فکر کوم ډېر وخت در پر غاړه ده. په مختلفو برخو کې به تاسې کار کوئ، فکر کوم د ماشومانو په برخه کې به هم تاسې کار کوئ. که دا راته ووایاست نړیواله ټولنه اوس وایي، د بشر د حقونو د سازمان نړیواله اداره وایي چې افغان حکومت د ماشومانو د حقونو په خوندیتوب کې پاتې راغلی، ستاسو ارزونه څه ده؟ یعنی فکر کوي کوم حالت چې اوس د ماشومانو په افغانستان کې دی، دا حالت ډېر بد حالت دی، واقعیا حکومت نه دی توانېدلی، نورې کومې ستونزې دي که راته ووایاست؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولنه لومړی خپل سلامونه نیکې هیلې درنو لیدونکو ته، انجینر صاحب ته، تاسو ته وړاندې کوم. زما په اند باندې په ډېر تعصب سره چې د نورو ناخوالو تر څنګ یوه هم زموږ د هغه کول یا د هغه نسل ده چې هغه سبا زموږ راتلونکي د دوی لاسته پریوزي، متاسفانه چې دوی په داسې حالت کې قرار لري چې څنګه د نړۍ نور ماشومان د خپلو حقونو نه چې هغه دي مسلم حقونه دي برخورداره دي، زموږ ماشومانو ته ډېر ناچیز حقونه دي، هغوی تر اوسه پورې رسېدلي دي. هغه هم په هغه ځایونو کې چې هلته څه نه څه امنیت خوندي دی یا د هغوی کورنۍ شتمنې دي ثروتمنې دي، نو هغه یو څه نه څه دغه دي. نور په عمومي توګه باندې افغان ماشومان د ټولو حقونو نه محروم پاتې شوي تر اوسه پورې. علتونه خو یې زخته ډېر دي. یو به یې علت چې دی هغه نامني ده په هیواد کې چې جنګونه ډېر زیات دي، بل بېوزلي ده چې فقر دونه حد ته رسېدلی دی چې ماشومان یې دغسې انجینر صاحب چې څنګه هر اړخیزه اشاره وکړل ارقامو ته دغه ته زه دې سره متفق یم، شاید د دې نه نور لوړه هم وي دغه شمېره، ځکه دقیقې شمېرې تر اوسه پورې موږ دلته نه لرو په لاس کې، هیڅ نهاد نه لري. دا چا چې کومې شمېرې ورکړي دي دا فکر کوم چې ډېرې به درستې نه وي، کمې زیاتې به پکې وي. خو دا دوه مهم لاملونه دغه دي. بل د حکومت ژمنې دي چې حکومت همیشه د نه یوازې د ماشومانو په اړوند، د ښځو په اړوند، د نورو بوډاګانو ورغیره وغیره د جامع د هر قشر په اړوند باندې ژمنې کوي، ولې دا د دوی خبرې یوازې تر ژمنو کولو پورې تر ویناوو پورې محدود پاتې شوي دي. او فکر نه کوئ موږ چې کله خبره کوو دا صحیح ده چې په لومړۍ درجه کې مسؤلیت د حکومت دی چې باید د خلکو د مختلفو قشرونو حقوق خوندي کړي، لیکن نور بنسټونه په دې اړه باندې په دې اړه مسؤول دي کار کوي. اوس جناب انجینر صاحب د یوې مهمې موسسې مشر دی، د اشانې موسسې، تاسو د یو مهم ارګان د بشر د حقونو د سازمان مشر یاست، نور نهادونه کار کوي دلته د ماشومانو د حقوقو دپاره،
یعنی فکر نه کوي ک حکومت ناکامه نو بیا ټول نه هدون ناکامه دي بالکل پدې کې خو یو د اصلي مسؤلیت چې هغه د حکومت او د کورنۍ په غاړه باندې دي چې د ماشومانو د حقونو په اړه باندې دوی ته مستقیمن مسؤلیت راځي کیږي خیره مؤسسات چې دي دا طلب مؤسسات دي که دوی پیسې ولري پیسې د کوم ځای نه پیدا کړي دوی خدمتونه ماشومان طرز کول شي که پیسې یا امکانات نه لري دوی نشي کولی یعنی دوی جبری نه دي چې دوی یو مسؤلیت جبری نه دی په دې باندې تحمل شوی چې دا به خامخا دا کار کوي هغه کې هم چې هغه کوم مؤسسات او کوم نهادونه د ماشومانو د حقونو لپاره کار کوي هغه ته هم په اشکالو د یو شکل باندې حکومت ستونزې رامنځته کوي تر څو پورې دغه نهادونه حتی بل ورځ بیخي هیڅ وجود په دغه ټولنه کې ونه لري مثلا دوی وخت په وخت باندې دوی نه هغه سي وختي انجینر صاحب سره ناسوم د خبرو وکړه راته چې زما په 3 لک روپۍ د برق بل راغلی او حال دا چې موږ هیڅ مصرف نه دی کړی ته 5 لک روپۍ شروالۍ را پسې ټیکسونه را لګېلي دي حال دا چې موږ هیڅ هغه سي د هغه اصول لاندې نه راځو نو که چیرته حکومت دی وی خانه دغه نهادونو ته په ټولو ملکونو کې یو مروج په سالانه بودیجه کې یو جز داسې دی چې دوی د اجتماعي نهادونو لپاره باید بودیجه ولري او هغه نهادونه چې په کومو برخو کې کار کوي مثلا سازمان حقوق بشر د په حقوقي مسایلو کې کار کوي انجینر صاحب عملاً د هغه په پالنه کې او د هغه په تربیه او په روزنه کې کار کوي د هغه ماشومانو چې هغه بې بزاعت دي نو هر نهاد لپاره باید دوی بودیجه سالانه بودیجه ورکي او بیا که دوی ته هغه نه هر حساب کتاب غواړي نو دوی مسؤلیت لري ورته چې موږ دوی ته دغه ورکو کوم بنسټونه چې د حکومت او د دولت د نن دي چې د ماشومانو د خون لپاره کار کوي هغه څومره توانېدلی خو بودیجه لري مثلا یعنی فکر کوي چې وګړي به توانې دي لوي په سمه توګه کار کوي په دې کې ډېر نهادونه د دولت دخل دي مثلا دوی پرورشګای وطن په نوم باندې کوم دغه لري یا د کاري امور اجتماعي وزارت چې کومه دنده ده چې د ماشومانو د حقونو دفاع وکړي یا عدلی او قضایی ورګانونه دي چې هغه باید د ماشومانو ځانګړي پاملرنه ولري ماشومانو ته دا تاسو ګورئ په دې بازار کې د ماشومان چې شاقه کارونه خلا پرېږ د هغه ماشومان چې اغې نه د هرپې په شکل باندې استفاده کیږي د اغې نه د متا په شکل باندې اغې نه استفاده کیږي دغه نهادونو د اغې د مخنیوي لپاره څه کړی دي کوم ماشومان تر اوسه پورې د هغه چوک د سر نه یا د هغه د موټرو په قطارونو چې راځي په ځینو ارزه کې ولاړ مرته یخنۍ ته په واورو په بارانونو کې د دوی لپاره دوی څه کړی دي عقلن دغه د لری کولو لپاره د محو کول لپاره چې اغې په قصدي شکل باندې د ته مجبور کیږي چې دوی باید ال تسوال وکي او د دې د متا په شکل باندې استفاده وشي هغه د لپاره دغه قانون قوانين شته دوی د قوانين چرته پلي کړي تاسو باور کوئ موږ په 28 جولای باندې یو مشورتي مجلس لرو د ماشومانو د حقونو په اړه باندې د هغه ماشومانو چې هغه متخلفین دي مخکې انجینر صاحب ته اشاره وکړه د دوی دغه حجز په مساله کې چې مثلا ماشوم مخکې د دین چې قاضي یا حکم کوي هغه باید د ماشوم د بهبود لپاره داسې حکم وکړي چې ماشوم نه باید هغه اقدمن شي نه باید هغه د دارالتعلیم نه چروزي پردیس دي چې هغه اصلاح شوی ماشوم وي هغه سره عقده پیدا شي وي هغه راوزي او هغه بیا یو بیا داسې کار وکړي چې هغه متخلف د قانون شي نو په دې اړوان باندې زمنګا قضات محترم چې کوم دي زمنګا عدلي او قضایي ارګانونه چې کوم دي هغه د ماشوم د بهبود لپاره هغه چې لګ سوزمنه لار ده هغه نه اختیار کوم چې اسانه لار ده چې هغه د محکومیت لار ده او هغه سره همیشه د مدني ټولنې نهادونو مخالفت کړی دی او هغه نه پلی کیږي ولی اسانه لار چې دوی لپاره ده چې هغه حبس دی او محکومیت دی او قسم ماشومان سره دی یو ځای کیږي او هغه نه بیا حرپوي متخلفین جوړیږي یا نور دغه ترې جوړیږي نو دغه ستونزې د حکومت په ټولو هغه نهادونو کې شته چې د ماشومان په اړوند مسؤلیت لري. انجینر صاحب یوسف کتا سره ته وستا سو ډیر وخت کې چې په دې برخه کې کار کوي د ماشومان ستونزې به هم ډیر درته معلومې وي او نورې نیمګړتیا به هم ډیر درته معلومې وي اوس نړیواله ټولنه یا په خپل موګه چې اوس قضاوت کوو چې ګوا کې د ماشومانو د حقونو لپاره یا د دوی د سمې روزنې لپاره ښه کارونه نه دي شوي دلته فکر کوي چې کارونه قصد نه دي شوي نړیواله ټولنه یا هغه ډونران کوم ګورته وای مرسته ورکوونکي په دې برخه کې مثلا دوی علاقه زیاته لري ځکه دا یو قشر دی چې دوی تم ډیر په درنه خوري
یا مسائل په افغانستان کې نور دومره ډیر دي چې دی برخه ته توجه په څلورم او په پنځم او یا حتی لسم کټګوري کې راځي ساس ارزونه سره زما په اند باندې موږ وګورو غره پر راتلونکو ماشومان زموږ مشران وګوري په هر ځای کې یا په هر مجلس کې چې وي او ټول دا وایي او موږ تاسو ټول دا وایو چې ماشومان د ټولنې حق کشر دی چې د هیواد او د ټولنې راتلونکو کې پر لاس کې وي اما په عمل کې کوم ګورو بیا ماشومان ته دومره توجه او په اولویتونو کې شامل نه دي او تاسو په وړاندې مثال وایي د شیکاګو کانفرنس کې تاسو وګورئ کوم اولویتونه چې د افغانستان حکومت بین المللي ټولنې ته وړاندې کړل په کې د ماشومان او د تنکې ځوانانو په اړه باندې هیڅ شی پک نه وو او زیاتره هم بین المللي ټولنې تر اوسه پورې کوم کومکونه کولې او کومکونه کوي هغه د مخه د حکومت د غوښتنې په اساس باندې او د حکومت د اولویتونو په اساس باندې د افغانستان حکومت او یا هغه نهادونه غیر دولتي نهادونه چې د افغانستان کې کار کوي د مغه د اولویتونو په اساس باندې کومکونه کوي نو لکه تاسو چې ویلې د افغانستان ماشومان واقعا د نظر نوشتل شوی دی ځکه چې دوی زیاتره ماشومان په افغانستان کې خپل دوی غږ نه لري خان ول ډیره مهمه خبره تیم اشاره وکړه ډیر ځکه چې شروع نشته دی چې دوی خپل غږ نه لري لیکن دوی د غږ غوښتلو یا دوی د خود غوښتلو لپاره قوي قوي بنسټونه یې وغوی غږ اوچتوي یعنی فکر نه کوي چې په دې برخه کې چې کوم بنسټونه کار کوي کوم نهادونه کار کوي کوم اشخاص کار کوي کوم موجسې او انجوګانې کار کوي وغوی ضعیف دي ډیره خبره ده کوم غو تاسو وګورو په غیر لماشمانو نه به هیڅوک داسې نه وي چې خپل غږ ونه لري د کدو مسله وګورئ ګوره په اولویتونو کې شامل شوی و شته ده امر هغه لکه جوړ رستل وګورئ خپل غږ لري لویان وګورئ غږ لري معلولین او چې لري غږ لري اما ماشومان نو مسؤلیت د ټولو پر غاړه باندې دی اول کو وګورئ د افغانستان ژورنالیستان او یا مطبوعات او د خپل ډنډ تر خطو غنه ته اجرا کړی چې ماشومان هغه ورسوي هر ورځ د ماشومان تاسو په سترګو باندې وینئ چې په حالت په څه حالت کې ژوند کوي نو وګورئ علما وګورئ نه نه وګورئ نه یعنی تاسو خبره صحیح ده نیمګړتیا به په ټولو برخو کې لیکن تر دې راهدا پوری درسنه یو دندم داد چې دا کار وکي او دا یو خیریه کار دی او باید دا وکي خو چې کله کوم مهم خبر په دې اړه باندې راغلی لکه نن چې اوس ولسمشرۍ ماڼۍ وایي چې په قوانینو د تطبیق او د اصلاح لپاره به کار کوي مو دا خبر په خبرونه په جوړه کړله لیکن هغه بنسټونه چې رسمي په دې برخه کې کار کوي یعنی د ماشوم د لپاره کار کول رسمي او غیر رسمي نه هادونه یو رسمي خو هغه دولتي نه هادونه چې دوی مکلفیت لکه نن چې تاسو وایي چې د افغانستان حکومت یا دولت غیر پورته کوي چې پاینده کې قانون کې تغیرات راولي چې ماشومان باندې شاکه کار نه تر سره نشي او خیریه ټولنه هم چې دی هغه هم د ماشومان لپاره کار کوي یعنی دا مکلفیت د ټولې ټولنه دی پدې کې کار څوک په مطبوعاتو کې کار کوي کله خیریه ټولنه کې کار کوي کماین دی پلارونه دي کدي دین عالمان دي کنور رون آن دي دي دا ټول د مسؤلیت لري چې ماشومان دې کار وکړي او زه په ختنه کوي نه سم په نور نړۍ کې دا صحیح ده چې تاسو خپلول چې ماشومان د سیغه نه لري یا روزل شوی نه دي یا سنونه کم دي تجربه بینی په هغه باندې شو چاته ولې لیکن په نور نړۍ کې ام دغه د ماشومان د لپاره کوم نهادونه بنسټونه چې کار کوي په زرو ماشومان کې په 2000 ماشومان کې دغه سیو ماشوم پیدا کوي چې خخولور ماشومی معلومات ډیر یغه غوندو ته زی ویناوي کوي د ډیر غټي او خبر په نسبت باندې د غغ چې دی او د اغه غغه اغه تکلم په خلکو باندې یو رقم تاثیر کوي او د خبرو ته ټول تسلیميږي یعنی معنا دا د فکر نه کوي هغه بنسټون چې په دې برخه کې کار کوي دغه چې ماشومان نه دي روزلي یو مهمه غونډه جوړیږي مثلا په ار کې باید وخت ورته ورکړ شي چې ماشوم پاسيږي او خبري وکړي د ماشومان فرمایندګي زبلا یو د بلګي په توګه تاسو ته یو شی وایم کچیرته د آسیب پذیر ماشومان او یاد کارکونکو ماشومان او یا هغه ماشومان چې شاقه کار نه تر سره کوي د غیر پر کوم پروګرام ونیسي حتی ژورنالیستان هم خزلن لري چې ورته راشي ولې هغه داس فکر کوي چې هغه ماشومان چې سړک ته سر ماشومان دي او د دوی پروګرام وځي او په عمومي توګه کوم وګورو ګورې اول وګورې په پارلمان کې د ماشومان لپاره کومه کمیټه یا کمیسیون شته نه شغه د قانون نظارت کوي او قانون جوړوي
په همدغه ترتیب سره که مدني ټولنه وګورو په کومه ځای کې بعض مجلسونه چې وي یا هغه مسؤلیت لري چې د ماشومانو د حقوقو نه دفاع وکړي، هغه نهادونه چې هغه وخت د ماشومانو سره کار کوي یا د غو د حقوقو د دفاع په خاطر باندې کار کوي هغه نه دعوت کیږي. نو یو خیریه ټولنه دومره توانمند لري چې په بعضو ځای کې موږ مثلا بعض پروګرامونه د هغې لپاره لرو، د دادخواهۍ لپاره لرو، یا هغه پروګرامونه لرو چې موږ د ماشومانو غږ جګ کړو. اما تر هغه حده پورې چې بعضې وختو کې اورېدل کېږي او بعضې وختو کې نه اورېدل کېږي، لکه تاسو چې مخکې وویل چې موږ نن د ارګ نم دا خبره واورېدله او د ماشومانو د حقوقو په اړه باندې پروګرام لرو. دغه پروګرامونه که دوامداره نه وي، نو نن دغه پروګرام چې نشر شو تاسو چې بل پروګرام راځي او تاسو د ماشومانو د حقوقو مسله بیرته په کې راپورته کوي، د مشرانو د وخت نه د غوږونو د وخت نه وځي. دلګول صاحب، تاسو د انجینر صاحب د خبرې سره موافق یاست چې هیڅ د ماشومانو د خونو لپاره کار نه دی کړی؟ په ځانګړې توګه دغه بنسټونو چې په دې برخه کې کار کوي لږ دفاع وکړله، خو په اصل کې تاسو سره موافق یاست؟ یعنی اصلي خبره همدغه ده چې هیچا دلته کار نه دی کړی، که نه هر څوک مسؤول دی چې باید خپلې برخې ته کار وکړي. زه په دې اند باندې یم چې کار شوی دی، خو دا کار کافي موږ نه بولو. دا د داسې کار نه دی چې د ماشومانو په درد باندې سل فیصده په درد خوړلی وي. یعنی مثلا قوانین موږ لرو، قوانین نه پلي کیږي. یعنی یو طرف ته قوانینو باندې کار شوی دی، خو بل طرف ته چې نه پلي کیږي دی نیمګړی اړخ دی. هغه اړخ یې پوره شوی دی، دلته بل نیمګړی اړخ موږ لرو. تاسو د نورې نړۍ ماشومانو خبره وکړه، نور نړۍ کې چې غږ اورېدل کېږي او نه یوازې غږ اورېدل کېږي، د غږ اورېدلو باندې بیا عمل او د هغې دپاره د کار او د کړنې پالیسي هم جوړېږي. متاسفانه دلته اول غږ نه اورېدل کېږي، که غږ واورېدل شي بیا عمل پې نه کېږي. یعنی د دولت سره که په ټولو ساحو کې موږ وګورو، خصوصا د اقتصاد د پرمختګ په اړوند باندې داسې یو جامع پالیسي هغې کې نشته دی چې ماشومان هم د دغه جامع یو ډیر مهمه برخه ده. نه یوازې حکومت مسؤلیت لري، بلکې د ماشوم پر وړاندې هر کس مسؤلیت لري. کورنۍ، د جامع مشران، نهادونه، ټول مسؤلیت لري. خو موږ دغه ټولو په هغه کچه باندې دغه مسؤلیت نه دی اجرا کړی کوم چې هغې ته ځواب دیه دی او لازم و. نو په دې اړوند باندې که موږ غواړو چې خپل راتلونکي تیار ولرو، نو همدغسې د خاموشه پراتو همدغسې د واوسیږو لکه داسې چې په دې تیر وختونو کې شوي دي. او که موږ وغواړو چې راتلونکي زموږ رڼا واوسیږي، باید په دې ماشومانو باندې کار وکړو. نن زه زلمی یم، ځوان یم، خو سبا ته زه سپینګری کېږم او د کار نه لویږم، بیا همدغه ماشومان دي چې ماته لاس پر راکړي. خو که دا ماشومان ما هر قسم ته روزلي او هر قسم د دوی سره ما کومک کړی وي او یا هم نه یې کړی، نو که ښه یو که بدي د هغې نه به زه متضرر او یا ګټه اخیستونکی کېږم. انجینر صاحب، بخښنه غواړم، لالګول صاحب، ستاسو په نظر باندې په افغانستان کې مسایل او لومړیتوبونه دومره ډیر دي چې د ماشومانو مسله خو یو څه د یادم وتلې، ځکه نوره نړۍ کې خو جنګ نشته، د اقتصاد ښه دی، نو د هر چا ودې ته ورفکر یا څو خپل ماشومان په ښه توګه رالویولی شي. په افغانستان کې موږ وینو چې پلرونه والا که سمه ورځ لري، میندې خو لا په خپل ځای باندې پرېږده، نو ماشومان به د دې نه څه شي. خو ماشومان بیا هم دې ته ضرورت لري چې باید مهرباني پې وشي. ولسمشر او هر څوک په دې نړۍ کې چې دی هغه په ماشومانو باندې ترحم کوي، پې ګران وي. موږ وینو چې ولسمشر باندې، په پخواني ولسمشر باندې، په اوسني ولسمشر باندې په دې مهمو غونډو کې د ماشومانو سره ډېره مینه ښودل کېږي. یعنې که خاص مراسم جوړیږي، خاص خبره پېښېږي، فکر نه کوي چې دغه نهادونه چې په دې برخه کې کار کوي دغه مشرانو ته ماشومانو ور په یاد کړي، هر لحظه ور په یاد کړي. یعنی فکر نه کوي چې دا یو ډیره مهمه خبره ده. داسې نه ده چې دغه ماشوم یا خپله باندې ولسمشر یا حکومت نه ویني. تاسو د طبیعي اثراتو خبره وکړه، دا ډیره مهمه خبره ده. د یوې خوانه خو افغانستان د درېمې نړۍ هیواد دی، یعنی د دې موږ اقتصاد او فقر او بېوزلي او دا شیان څونه چې فکر کوي مغونه ډیر دي، چې دا یو طبیعي بد یا ښه تاثیر دا زموږ په ټولنې په ټولو خلکو وګړو باندې کېږي چې ماشومان هم په دې کې شامل دي. دویم، نور ملکونو کې که مثلا د درېمې نړۍ هیوادونه دي، خو دستا خبره د جنگ نه خلاص دي، نو موږ د دغه یو بدې پدیدې د جنگ سره هم لاس په ګریوان نیسو. د ټولو نه
بیگونا او بیگونا ځانمن چې دی هغه ماشومان دي. یو بل فکر نه کوي جناب لال ګل صاحب چې موږ یو ډیر غلط فرهنګ هم په دې ټولنه کې شته. یو څوک یو پلار دی هغه مثلا کافی آیت کورته لري چې راوړلی شي، یعنی خپل ماشوم کولی شي چې مثلا ښه وروزي مکتب ته ولیږي، کورس ته ولیږي، لیکن باوجود د دې هم دام یو خاید لري خپل ماشوم یې لیږلی. یعنی فکر نه کوو چې باید د کورنۍ سره کار وشي، هغه عمومي فرهنګ چې موږ لرو دیغی د راژوندي کولو دغه کولو لپاره باید ګوره په دې اړوند باندې ډېر کافي کار شوی دی. که تاسو ته یاد شي د پخوانیو حکومتونو په وخت کې به خلکو د ماشوم پلار مشر رور او تر ملک صاحب یې ځان سره روان کړی وو، مکتب کې به یې سر معلم و معلم ته چرګان خصونه او پیسې په رشوت کې ور وړلې چې زما زوی د دې مکتب کې شامل کړی دی چا په شیطانت باندې د دې نوم لري استکا. خو نن موږ ګورو چې ډیری خلک د خپلو ماشومانو هغه داوطلب زده کړو ته لاره زمینه برابروي، او دا فکر اوس هم دستا خبره چې د ډیرو کورنۍ سره همدغه فکر موجود دی، خاص کر د هغې د ښځینه دا فکر. بل دا فکر ورسره دی چې ماشوم وشو 15 کلن او 10 کلن شو باید ویلېږي کار ته. هو، د ځینو سره بیا د ښځینه ماشومانو په اړوند باندې متاسفانه چې یو بد کلتور یو بد فرهنګ زموږ په ټولنه کې لامغسې حاکم دی چې نارینه ماشوم مکتب ته لیږي او خزینه ماشوم بیا مکتب ته نه لیږي. دا پیری چلند دی، په دې باندې د دوی غاړه بده. ډیر زیات مننه لال ګل صاحب، دا یو موضوع دی. ان شاء الله د انجینر صاحب سره موږ وعده کوو د ګیلې غونډې ویلې چې رسنۍ کله کله چې داسې خبر واوري بیا موږ راغواړي، موږ وعده ورسره کوو چې هر وخت موږ راغواړو چې تاسو به موږ غږ وکړئ کومه خبره وه، موږ راځو په دې باندې کار کوو. چې د زموږ ترجمان چې دی رسنۍ دي، هغه نهادونه چې د ماشومانو په اړوند باندې کار کوي، که رسنۍ د دې سره همکار او مرسته ونه کړي د دې ماشومانو غږ نه وچتېږي. نو تاسو د ټول نه زیات مسؤلیت لرئ چې د زموږ غږ د په موږ باندې غږ کوي. ان شاء الله موږ به دا کوو. ډیره زیاته مننه انجینر صاحب لال ګل صاحب چې راځي موږ سره بازو. درنو لیدونکو تر بل خبرونه مولای عمل